دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ افغانستان کرکټ بورډ پریکړه کړې دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ تر سره کړي. په 2013 کال کې لومړی پړاو افغان پریمیر لیگ تر سره شولو چې په افغانستان کرکټ ملي لوبډلې مشهور لوبغاړو تر څنګ د نړۍ مشهور لوبغاړي هم ولوبېدل. تر هغه وروسته په 2019 کال کې کله چې افغانستان کرکټ بورډ چارواکو وغوښتل دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ تر سره کړي، د کرکټ نړیوال شورا لخوا منع شول. کرکټ نړیوال شورا ورته وویل تاسو باید لومړی د فساد قضیه حل کړئ، تر هغې وروسته تاسو ته باید د دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ د ترسره کېدو اجازه لیک درکوو. کرکټ بورډ هم همداسې وکړل. په 2020 او 2021 کال کې د کورونا وبا له امله دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ تر سره نه شولو، خو د کرکټ بورډ د مشرتابه د بدلونونو له امله دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ په 2020 کال مارچ کې هم تر سره نه شولو. تازه د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس میرویس اشرف او نصیب خان یو کمیټه ټاکلې ده او کمیټې ته هدایت کړی دي دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ د ترسره کېدو لپاره هر ممکنه لار وي ترسره یې کړی. یا د کمیټې خپل راپور د کرکټ بورډ مشرتابه ته سپارلې دی، ورته ویلي دي سکل هم دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ نشي ترسره کېدلی ځکه په جون میاشت کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډله د زیمبابوې کرکټ ملي لوبډله سره سیالي ترسره کوي. په جولای میاشت کې شپږیزه ترسره کیږي. په اګست میاشت کې بیا افغانستان کرکټ ملي لوبډله د ایرلند کرکټ ملي لوبډله سره سیالي ترسره کوي. د اګست په اخر کې بیا ایشیا کپ پیلېږي چې د سپتمبر تر 18 نیټې پورې دوام وکړي. په سپتمبر میاشت کې بیا د افغانستان کرکټ ملي لوبډله د ورلد کپ سوپر لیگ په لړ کې د پاکستان کرکټ ملي لوبډله سره ځنډېدلې 350 سیالي ترسره کوي. اکتوبر میاشت کې بیا شل نړیوال جام ترسره کیږي چې نومبر میاشت پورې دوام وکړي. د همدې لپاره سږ کال دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ نشي ترسره کېدلی، خو افغانستان کرکټ بورډ چارواکي ډېر وخت ځان سره لري تر څو په 2023 کال کې دوی دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ ترسره کړي. افغانستان کرکټ بورډ چارواکو ته پکار ده چې سر له اوسه لاس پکار شي، ځکه افغانستان کرکټ ملي لوبډله ډېر وخت ځان سره لري تر څو هغې لپاره دوی تمرینات ترسره کړي. افغانستان کرکټ بورډ چارواکي هم ډېر وخت ځان سره لري تر څو سرمایه ګزاران دې ته وهڅوي چې دوهم پړاو افغان پریمیر لیگ کې خپله سرمایه ګذاري وکړي.